د خبرونه لومړی خبر را اخلو د سیاسي چیرونکو په وینا دیموکراتانو دلته په امریکا کې د پخوانی ولسمشر بل کلینټن وینا خورا ګټوره تمام شوه او خای اکثر هغه رای اچون کی به چې تر اوسه پورې خپل وروستۍ پریکړه نه ده کړې خپل دیموکرات ګوند ته را جلب کی راځي د دې مسلې په اړه او په شارلټ کې د دیموکراتانو د ملي کنونشن پر پرونیو جزئیات باندې د خپل همکار ایوب خاورین سره په مستقیمه باندې خبرو ته کینو په خای راغلی ستړي مشي پرونش په د اکثر په وینا د پخوانی ولسمشر بل کلینټن وینا ډیره قوي و چې د تودو ولولو سره هم مخ شوه هلته د خلکو غبرګون او په مطبوعاتو کې په دې اړه څه ویل شوی مننه خسته جان او سلامونه وړاندې کوم بل کلینټن د همیشه په څیر په امریکا کې یو ډیر ښه ویناوال او د طرز بیان د خلکو ډیر خوښیږي بیګاش په معقولو دلایلو سره د جمهور رئیس باراک اوباما ډیر کلک ملاتړ اعلان کړ او وی ویل چې د راتلونکو څلورو کلونو لپاره هم جمهور رئیس باراک اوباما په سپینه ماڼۍ کې باید وي او د خلکو څخه یې وغوښتل چې هغوی ته رای ورکړي په ضمن کې د جمهور غوښتونکو په طرحو او پلانونو باندې هغه یو ځل بیا په مقایسوي ډول د جمهور رئیس باراک اوباما پلانونه او او د جمهور غوښتونکو یا د میټرامنی نظر په اقتصادي چارو کې او په صحي او تعلیمي چارو کې د مقایسه کړې سره او د ځمکې او اسمان تفاوت یې وبالو او وی ویل چې د منځني قشر لپاره جمهور رئیس اوباما د زړه نه کار کوي هغه چې څومره یو ښه سړی ښکاري په ښکاره همدومره د زړه نه د امریکا د حالاتو لپاره دردیږي او غواړي چې دا اقتصادي چارې سمې کړي صورت د دوی د موینا او د شارلوټ د پرونی ورځی د غونډې احوال د راپور کې اورو جمهور رئیس اوباما تر خپل ځان مخکینی دیموکرات جمهور رئیس بل کلینټن ټینګ په غیږ کې ونیو او د انتخاباتو په دې حساسو ورځو کې د یووالي عالي پیغام ورکړ د دوی ترمنځ په تیرو ټاکنو کې هغه مهال خوابدي رامنځته سوی وه چې د کلینټن میرمن هیلری کلینټن د سپینې ماڼۍ د کاندیداتوري لپاره د اوباما سیاله وه خو اړیکې اوس ډېرې پرمختللې دي نن ورځ کلینټن د اوباما په څنګ کې ولاړ او د هغه د دویمې دورې لپاره کمپاین کوي یو ماست ووټ اند یو ماست ری الیکټ پرزیدنت باراک اوباما ښاغلی کلینټن د امریکا یو ډیر محبوب سیاستمدار بلل کیږي په خپل دوره کې د یو جنسي سکندل سره سره ډیر زیات مینوال لري جمهور غوښتونکو ته په خپل خبرو کې دغه شان وویل وی بلیو that we're all in this together مونږ په دې باور یو چې په دې حالاتو کې ستاسو تر ځانځالي نظریه زموږ د وحدت فلسفه ډېره ښه ده ښاغلی کلینټن وویل تر جمهور غوښتونکو د یو دیموکرات حکومت ډېر کارونه پیدا کولای شي but are we better off than we were when he took office when listen to this خو د دې خوندور سیاسي وینا تر تاو د هر کلی وړاندې د غونډې پایل ډېر ښه نه وشوي په غونډه کې هغه مهال بې خوندي رامنځته سوه چې د اسرائیل او د امریکا د اړیکو په اړه د دیموکرات ګوند په دریز بحث وشو له غونډې د باندې هم د اسقاط عمل یا سقط جنین مخالفانو د دیموکرات ګوند په پالیسیو نیوکه کولې که جمهور غوښتونکو واک ته ورسیږي په سقط جنین به بندیز ولګوي خو د چهارشنبې د ورځې توجه یو کس جلب کړی و چې په دریو کې د دوو برخو امریکایانو ملاتړ لري د ټول پښتنو په اساس ښاغلی کلینټن وسم تر اوباما ډیر محبوبیت لري نورم اونستاین سیاسي څېړونکی دی فور اوباما دیس از ا ماستر سټروک د اوباما لپاره تر دې ښه کار نه شوای کېدلی هیڅوک دومره محبوبیت نه لري او هیڅوک د هغه په څیر وینا نشي کولای د غونډه بنن د ښاغلی اوباما په وینا پای ته ورسیږي خو د دوه سیالانو باراک اوباما او میټ رامنی ترمنځ په راتلونکو دوه میاشتو کې د سختې مبارزې ټول لزومات برابر شوي دي درنو دونکو شارلوټ خاله شمالي کارولینا کې دیموکراتانو غوډه روانه ده او نن د دې غونډې په پای کې د شپې په 10 نیمه بجې جمهور رئیس باراک اوباما خپل وینا کوي قبولوي کې خپل نوماندی انتخاب کې انتخاب دل موږ به په دې ورځو کې په سیاسي جریاناتو موږ ډېری خبرې وکړې په د دوړو کنونسینونو په حالاتو باندې زما سره ظفر هاشمی هم دلته د رادیو د پاره خبرونه کولې او
په دې خبري وکړو چې زما په فکر پرونی شپه د بل کلینټن وینا د جمهور رئیس بارک اوباما لپاره یو چت معیار وټاکو. ته هم دغسې فکر کوي چې نن به جمهور رئیس اوباما هم همدومره په زړه پورې وینا کوي او که به یو څه ورته سخته وي؟ خب بیانیه دیشب رئیس جمهور کلینتون قسمی که شما در گزارشتان گنجانیده بودین، توقعات به بیانیه امشب رئیس جمهور اوباما بسیار زیاد بلند برده. به این معنا که رئیس جمهور اوباما باید امروز کار خانگی خود بسیار به خوبی انجام بده، به خاطر که توقعات زیاد است و باید هم بکنه به خاطر که این آخرین فرصت سرتاسری داره. تا فکر کوم په سیاسي چارو باندې د دوړو ګوندونو ما ټامپ مولي د فلوریدا کې جمهوری غوښتونکي او دلته دیموکراتان د نږدې نه ولیدل. د دې ښار وضعیت ما ته ډېر په زړه پورې په دې و چې خلک یې ډېر مینهوال و. ډېر یو ښه د 45,000 میلمنو یو تود هرکلی یې وکړ د دوی ټولو په لاسونو کې. دغه شی چې دا شعار چې موږ یې کولی شو په افتخار سره د دې ښار لیدونکو د دې غونډې کوربتوب وکړ، تاسې هم دغسې احساس کړه؟ طبعا نسبت به هر چیز دیگه با وجود مشکلات تکنیکی و لوجستیکی که بود، در هر کنج کنار که می رفتی رضاکارا را می دیدی که فقط با خنده خود با لبخند خود از تو استقبال می کردن و هیچ وقت برات فرصت نمی دادن که احساس کنی که ما در ایج بیگانه هستم و چه ضرورت دارم. رضاکارانو خبرم وکړه د دې سیاسي تجمعونه چې بزرگونو سیاسي رهبران او د ګوند سیاسي کارکون دلته راغلي و، په دې ښار کې اجتماعي مدنی او د نورو اهدافو لپاره کوم ډلې څه کار کوي، هغوی هم د دې غونډې څخه د تجمعو څخه ښه استفاده وکړه. په کوڅو په ښار کې ټول ښار یوه سیاسي جلسې بڼه نیولې وه او زه فکر کوم چې دوی هغه خپل غږ د دې موقع نه په استفادې سره خلکو ته ورسوه. دغه ماته یو ښه فرهنګ ښکارېدو. یو شی چې ما بل ولیدل په دې ځای کې هغه د ټویټر و، لکه د جمهور رئیس د وینا په مهال، د بل کلینټن د وینا په مهال، په هره دقیقه کې تر 15,000 ډېر ټویټر کېدل. دغه ټویټر د ټویټر بله غرفګه کې ټویټر مو ورغلم او ور هر کس یک شرط می دادن دا یې ورکو. تاسو مو اخیستو؟ بله حتما یې ګرفتیم. ټویټر د امریکا غږ د خبرونو باندې ټویټ کوو. فیسبوک فکر کوم میډیا په نړۍ کې بدل شوی او لوی نتورکونه، لوی تلویزیونونه، اخبارونه د یو چیلنج سره مخامخ دي. څنګه دغه ارزان میډیا سیده چې هر څه میډیا کېدلی سي د دې سره څنګه مقابله وکړي؟ فکر کوي چې دغه د دلته 15,000 میډیا او د اجتماعي میډیا یا سوشل میډیا دوی ونده تا ته څنګه کار اسوه؟ در گزارش خودم گفتم که اشتراک شبکه های اجتماعی در مرکز رسانه ها بی سابقه بود. اونا گرافیکی را داشتن و هر دقیقه نشان می دادن که در سراسر جهان و در ایالات متحده به چی شکل از شبکه های اجتماعی به خاطر ابراز نظر و تشریک معلومات استفاده میشه. به استاسی په خبری په دوام سره یو خبره باید بلم وکړم چې جمهور غوښتونکو سیاست هم موږ تحصیل دلی ده. هلته په ټمپا کې ما هغه چې شخصا وایم هغه میلمه پالنه مې ونیلدل. یو دلیل یې دلته خلک داسې ښکاروي چې په دیموکرات ګوند کې منځنۍ طبقې خلک او سیاسي کارکون ډېر فعاله ونډه اخلي، او همدا دلیل ده چې د کوڅې سیاست، د لارې سیاست، د جلسو سیاست د بېوزلو خلکو ډېر په زړه پورې وي. او هغوی د فلوریدا هم رفته بودین، چی تفاوت باره زیر شما نسبت به برخورد سیاسی و همچنان برخورد کارکنان در جلسه تمپا و ایج دیده؟ نه یوازې د ګډون کوونکو بلکې د ښار د اوسیدونکو او د میلمنو هم. هلته هم 45,000 خلک راټول سوي ول، اما هلته په ټمپا کې هغه ولوله، هغه سیاسي فرهنګ چې کله دلته موږ ولیدو په ټمپا کې نه لیدل کېږي. یو دلیل خلکو دا وښودو چې هلته میلمانه اکثره پیسهداره طبقې خلک وي، جمهوري غوښتونکي کوم استازي راغلي ول، او هغوی زیاته دغه غونډې یوه ډېره وچه ککړه غونډه وي او د باندې بیا ډېر څه نه لیدل کېږي. وقت برنامه ما خلاص شد. امیدوار هستیم که بیننده‌ای که در چند روز نشرات ما را دیدن و گزارش‌هایی را که روان کرده بودیم مورد توجه و علاقهشان قرار گرفته باشه. بله، به همدی هیله فکر کنم چې په راتلونکي کې به هم د افغانستان او د امریکا د سیاست راتلونکو دو میاشتو کې پوری به دغه لړۍ دوام لري. د جمهور رئیس، د نوي جمهور رئیس، که هغه جمهور رئیس اوباما وي که ټرمپ نه وي، په 6 نومبر به یو ځل بیا مستقیم خبرونه کوو د سپین ماڼۍ څخه. بله، زما همکاران ظفر هاشمي او ایوب خاورین تاسو ته د شارلت نه د مهمو جزئیاتو په اړه په خاصه توګه د ټولنیزو شبکو او همدارنګه د توپیرونو په اړه یې مهم جزئیات وړاندې کړل. ډیره مننه تاسو نه.
مننه خوشحاله اوسه.